ولنبلونكم بشيء من الخوف، يعني امتحانكم زبطا سباني. ودا امتحان قسم قسم دے، کل پا یو طریقہ باندی، کل پا بل طریقہ باندی، پچا یو شانی پچا بل شانی. دا احمن دا بیانیشی من الخوف پچا باندی یر راشی یر دشمن، والجوع پچا باندی لوگ راشی غریبی کی یا روجی میاش پیراولی. ونقص من الاموال کم والد مالون تاوان ولا ورکه، یا تو زکات ورکه. والانفس او دادی نقص دلان دی بھائی کم والد نفسونو، معنی تو جہاد لے لڑشا، جہاد کی کم والد نفسونو راشی کنا ورگری مڑشی. او سمرات، سمرات ہم مخ کی مگوئے میو تم وی امدنو تم وی، حتیٰ کہ حدیث کے رازی بچی تم وی. امام ترمیزی اگو گد روایت راوڑ دے چکم ملائک دی معشوم روح واخلی واپس لڑ شی، اللہ پاک اسر مکالمہ کی آئی کی جملہ دار اوڑی چھ اللہ پاک ملائکو تو فرمائی قبضتم ثمرت فؤادی، د زړه میوه، د زړه میوه صدا معنی بچے، نو ثمرات کی دغم داخل دی. نو دا امتحانات بزرا ولم او تاسو به صبر کوی، نو چې چا صبر وکړو نو هغه یو فضیلت پرون وګټلو چې هغه معیت وو، او بل دی کې وي وبشر الصابرین دغ صبرناکو ته زیر ورکه. نو د صابر تفسیر کی چې صابر څوک دی، هر سړی وي زه صبر کوم کنه. نو دا اوس د صابرینو تعریف کوي چې الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا لله و انا الیه راجعون، دا صابرین شو. او اولائک علیہم سرا بشارت بیا ذکر گئی. مدا صابرین آ کسان دی چې کله اورسی دی ته سم مصیبات تکلیف د غولنه بلون کوم کی چار یو وی د دې تعبیر په مصیبتو کو انته ولنه بلون کوم بشیئین، ناغي تفصیل بیا ذکر کو. دا مصیبت چې چاته ورسی نو قالو انا لله و انا الیه راجعون، مکه مونږ وې بازیک کلمات دعایا یا د ذکر دا غي اهتمام ډیر زیات دی په شریعت کې، نو په هغه مناسبت یې هغه له خاص خاص نمونه ورکړي دي. نو د دې کلمې نوم دی کلمۃ الترجیع، دا ډیره اهمه ده چې څه تکلیف در باندې راغی هغه وخت کې به دا ووایې او جزی فضی بنه کې. نو قالو دا خبره خو بار بار تیره شوله چې هغه قول چې بغیر د اعتقاد او د علم نه وي هغه څه فایده نه ورکوي. په دغه مناسبت دلته کې بعضو قالو مانا اعتقدو ویلې ده، دا ځنه چې صرف عقیده ساتي، د دغه عقیده اظهار په دې وخت کې کوي. نو قول سره د عقیدې نه دواړه مراد دي. بعضی قمقلي نو قالو انا لله و انا الیه راجعون، دومره ساده توب او دومره جهل.
نعم قالوا ما نذا خلق وي إنا لله وإنا إليه راجعون ما نزان لا تسلي بدي باندي ورقي چنداكم سشي الله واغستو مقاب بچه ده خپلو خپلوانو کی سوک مرشو آیت مال واغستو بل سشي تي واغستو صحت وغیر طول نو دغا وقت کی دی عقیده اظهارو کی پخلو چه مونگ خود اللہ یو او مونگ هم دی اللہ تا ورگر جیدون کینو که دغا سیزون مونگ نمخ کلر نسی چلو شو دغا عقیده دی قیامتون پکی ذکر راشی نو چه پا دی طریقه بانی صبر کئی اولئک علیهم صلوات من ربهم ورحمتون دا کسان مان چې دا صفات پکراله صبر کوي په دې طریقه باندې صلوات من ربهم ورحمتون واولئک هم المهتدون صلوات مکه دې صلات معانی او مختلفه ته موږ اشاره وکړل دا اللہ دا طرف نو صلات و خپل و بندگانو سے شہده نو دلتا پمان دا مغفرت تے او بازی وی نا سنا دا لکا او مشرطاتی والے کا دا کارو کا نو چتاو کو او پا خط طریقہ باندے یادا کو نو تا ته شاباس کمال دی وکړه نو دغه نه تعبیر دلته په صلوات کړه دی نو حاصل معنی په دغه طریقو کا دا کسان په دی باندې دی شاباس دې طرف درب د دینا یا علیم په معنی به لهم کې دا کسان دی د پاره دا بخنا د طرف درب د دینا او رحمتون او مهربانی دی وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ ام دا کسان دی پا ہدایت دا دری جزاگانی و تور پر لیخ عمر رضی اللہ عنہ نا امام بیقی رحم اللہ را نقل کری دی جو رضی دا آیت چول وستکنہ دی حاصل پا دی طریقہ ذکر کر چه نعم العدلانی و نعم العلاوہ پخواخو یو خانو خرو کچر وغیرہ باندی بے بارون روڑل ناغ بار کی دائی بے لازیم گرن لیا اوام لازیم ہا چه دا دوارا انڈی بے یوشان تڑل کوشش بے کھو چه دوار پا وزن کی مساوی بھی ہے داولے کوئی یو درونی کنا او بل سپکی نو اساوی تو تکلیفی او اکثر غرزی گی بیا ناغی دی وجن دا دوار پا وزن کی برابر ساتی نو پا دغی مناسبت او تا عدلان ہوئی او کو خیالم کلی نو چه کلا ده ده بار نسه شه سیواشی ناغا جداو تولیو پا ده منس که وله کی دی بیاخ بخوابو ده خرو و خانو و غیره بنده از خواه سزون اشتی گاڑی چو طوله نو دغه تا به علاوه بیاخ نو معنی یو انده ده صلوات شو او بل ده رحمت شو او ده ده پاس سشه ده و اولایی که هم المهتدون دا دومره جزاګانی د الله دربار کې وګټلې دا خو دې زه پوری دا یو مسله بیان شوله تفصیل سره چې موږ یا غزه نه شروع شو وا او دا نور په بیا تفریعات وو ان الصفا والمروه سره دا یو بل اعتراض دی او دا غي دفع کوي دا حج مسئلہ دلتا نشتے ہونے دا عمرے بازی نے پوئی کی ویدہ دے سر عبت تے وعی عربت ہم دا گا دے کنا دا تسلسل شروع دے
د دفع د اعتراضات یو اعتراض وکړو هغه دفع شو، بل وکړو هغه دفع شو، بل وکړو هغه دفع شو. نو بعضی لږ تفصیل سره دفع کوي لیکن هغه بغیر د تفصیل نه کیږي نه، او بعضی اجمال سره دفع کوي. دا چې چاته وهم راغلی چې دا خو د حج یا د عمرې متعلق دی، نو بیا وی ربط یې څه دی؟ او ربط خو یو طرف ته که وروستو فلا جلاح علی ان یطوف بهما کی انخلی، یو زه دې څه معنی شوله که ټول په دې باندې متفق دي چې دا حج یا عمره کې سعی کول په منځ صفا مروه کې دا لازم دي، احناو په نیز واجب دي او د نورو په نیز دا رکن دي، خاص کر بیا عمره کې چې عمره دې وکړله او سعی دې ونکړه په صفا مروه کې، نو عمره څه شی شوه؟ یوازې طواف خو نه دی کنه. په دغه مناسبت فلا جناح علی ان یطوف بهما دا خو د اباحت د پار راغی. مولوی صاحب وایي دا لازم ده، واجب ده یا فرض ده، او قرآن وایي که ویې کړه نو خیر دی، سباک نشته، ګناه پې نشته. دی دویم اشکال پکې لوی دا دی، دا چې په قرآن نه پوهېږي همدغسې ځان په تکلیف کې واچوي وته نه، دا خو دفع ده. نو چې دفع شول نو مخکې سره په هغې تسلسل کې هم داخل شو، او فلا جناح علی معنی وشوله، واضحه شوله. دا دوه اشکالات اب خپل دې ترتیب سره دفع شي. نو اعتراض مختلفو طرقو سره دی. خدا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم عمرۃ القضاء ادا کولا، نو اول دا کار وکړه، دغه په اسلام کې اولنې عمره وه، هغه دې نه مخکې چې هغې ته نه وپرېښې، وروسته واقع د حدیبیې ذکر کوو انشاءالله. او بلې بیا فتح مکه کې وکړله، هغې ته عمرۃ الجعران وایي، آخري بیا د حج سره وکړله، او حج هم دغه یو حج او حجۃ الاسلام ورته وایي. نو ظاهر دا ده چې دا دې اوله کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې معاهدې لاندې عمرې لړله، عمرې کوله، نو سعی یې وکړله په منځ د صفا او مروه کې، نو خلکو په اعتراض وکړو چې خو ناشنا سړی ولې دا کار وکړو؟ نو هغې وایي څه چل دی؟ وایي چل دا دی چې ته خو وایې چې شرک مه کوئ، کفر مه کوئ، او په خپله یې کې. هغې وویل که ما کله شرک او کفر کړی؟ دې داسې مثال دی لکه ته یو سلطي ولیکه بابا له مزه دا هغه نه دعاګانې مه غواړه، هلته نظر نیاز مه پیش کوه. نو بل ورځ چې ګوري نو ته خپله زیارت له تلې مقبرې ته تلې، نو تا ته وي نور خلک منع کوي او په خپله راضي وایي ظالمه زه خو ته زیارت القبور له راغلی یم. دا سنت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل الا فزوروها، ای کما غناسخ منسوخ مثال دی، علماء ذکر کوي چې کنتو قد نهیتکم عن زیارت القبور، مخکې منع کړې وا هغه صدا لذریع وا، چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم پوه شو دا خلک اوس مضبوط شو او دا زیارت دا سبب نه ګرځي د کفر او شرک د پاره، نو به اجازت ورکړو چې زه زیارت لا قبرونو زیارت لځه، نو دا خو مسنون دی. امام ترمذی او نور محدثینو به عنوانات ورکړي دي، نو دا دغه یو قبر لتلل
اشرک و کفر او د دې بل اسنت ته خو ظاهری شکل خو یو شان دی کنه. نو دلته مسئله دغه وه چې مخکې دور کې جاهلیت دور و او مکا په داسې طریقه چې څنګه اوس ده آبادیم نه وخت نو چې څه کسان به راتلل او دلته به مکه کې څوک دوستان وغیره نه وو نو دلته کعبه کې به سملاستل نو دغسې یو دوه کسان را روان وو په سفر یو ښځه وه بل سړی وو پردي وو سفر کې چې ته یو ځای شو یو ته یو صاف وې بل ته نایله وې چې دلته راغلې شپه وکړله نو زنا یې وکړله کعبه کې دننه هلته حدیث کې راځي وروسته به دلته هم راشي چې ګناه بل ځای کې اخو گناه ده لکه زنا خو گناه کبیره ده کنه بل ځای کې حرم نه بار نو دا گناه کبیره ده خو چې حرم کې کې او بیا خاص کر بیت الله کې دنه کې نو دینه الحاد جوړ شي خا وملحد فی الحرم ابازی قمقل بدبخته دې ځای نه لنډ شو هلته گناهونه کوي حرم کې دنه نو دا خو بیا بیت الله کې دنه وکنه دا خو ډېر ناروا و نو الله ولې سزا ورکړله او دواړو نه یې ګټې جوړې کړلې شیطان خلکو سره دغه لبې کوي هغه وخت کې چې کوم مشران وو هغې د عبرت دپاره دا یو ګټه په صفا کېښودله او بل یې په مروا کېښودله صفا مروا دا هلته دوه واړو واړو غرونه وو حدیث کې دا غي وجه ذکر کړي تفصیل سره چې دا منډي ولي والی کیږي نو دا مشرانو په دې اعتبار ته کې خود چې خلک ته عبرت واخلي او آینده څوک دا کار نه کوي چې څه وخت تیر شو نو شیطان خلکو کې دا مشهور کړ چې دا منډي چې وای په دې صفا مروا سعی شو ته وای کنه نو دې خو د دې د پاره وې دا باباګان دي ښه او دا مشرانو چې دلته یې خو دې د پاره یې خو چې دا د دې عبادت به کوي دا هغې نه ولې معبودان جوړ کړل شیطان په دې طریقه دا خلک شرمی نو عبادت د هغې شروع کړه نو دا و رسول الله صلی الله علیه وسلم دور پورې نو په دې وجه دغه مشرکانو کې چې دی به سعی کوله دا خوروه او عقیده دا وه چې دا د دې عبادت دی نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لړ او سعی کوله او صحابه کوله نو بعضی خلکو دا اعتراض وکړ حدیثو کې مختلف ذکر دي چې دا څنګه چل دی مونږ د دې د عبادت نه منع کولو چې دا شرک ته په خپلې کوي د اعتراض پر رسالت په دې معنی باندې و نو الله دا غي جواب کوي چې نه نه تاسو په یو اعتبار کو دی په بل اعتبار کوي نو دا جواب په دغه طریقه کوي چې ان الصفا والمروه من شعائر الله دا صفا او مروه چې دا د نخو د دین د الله نه صفا د یو غر نوم دی او مروا د بل دی صفا مروا او ته خلکو وی حدیث کې مرازی چلړ رسول الله صلی الله علیه وسلم نو اول شروع یو کړلا د صفا نه دا چون کې نږدې هم ده نو د دې وجه بیان کړلا چې دین شروع زګه کوچ چې نبدا او یا ابدعو
بما بدا الله چې د الله پاک په کلام کې د کومې نه شروع ده موږ په مغې نه شروع کوو نو دلته د صفا نه شروع کړې هلته هم صفا نه شروع شي شاعر دا جمع د شعیرې ده ار د دین هغه کار چې د هغې دا اهتمام او ښکاروالی دومره وي چې کو هغه څوک نه کوي نو ویل کې دا تا ولې دا کارونه کوه نو په عباداتو کې شعیره دغې ته وایي دا په اعتبار د احوالو او اوقاتو باندې بدلېدی شي چونکی هغه وخت کې مسله دغه جوړه شول دا د شاعرونه دی او دیم دی واقع کې دغه څه دی هغه وخت کې دا د مسجد حرام نه بار و مسجد حرام وړکې و دا تی بار و اوس په مسجد کې دن نه داخل کړی دا ډېر اوږد شو نو دا خو د نه خو د دین د الله نه ده که دا رسول او یا دا صحابه یا هر معتمر او حاجی کوي نو فلا جناح علیه ده باندې څه ګناه نشته چې تاسو د شرک وکړه شرک مرک نشته دی خبره خلاصه شوله که نه چې دا واجب ده او که سنت ده او که څه شی خوی ځان له ګوره هلته وروسته احکامو د حج کې ګوره دلته خو دفې دي نو دفع په دې طریقو کړه چې هغې وي ګناه ده شرک ته وایي نه دا ګناه نه ده فلا جناح علیه او خدا دې چې لکه مونږ کې مونږه مخکې وې نو داسې حج کوم دی که مونږ کې دا ارکان چې دي دا که ته ځان لکه نو دا عبادت نه دی نیغ داسې ولاړې مخ په قبله داسې ولاړې ځان ستړی کوه نو دا خو عبادت نه دی یا په رکوع ولاړې قبله تیر مخ کړی او په حالت د رکوع کې نو یا ناسې به ځان ستړی کړم دا خو عبادت نه دی په قیده باندې ناستې په دغه طریقه او زه عبادت کوم نو دا خو عبادت نه دی او که سجده دې وکړه ځان نه مستقل نو دا عبادت دی وروستو قرآن کې باندې سجده تو تلاوت احادیثو کې راځي سجود و شکر سجود عند الآیات نو سجده ځان له مستقل عبادت دی خدا نور نه دی نو حج کوم داسې دی چې بغیر د احرام د عمرې یا بغیر د احرام د حج نه چې ته سعی کې هسې مسان ستړی کې بازی قمقل هلته چې لړ شي فارغ وي نو دلته کې حجیانو سره یا معتمرینو سره به سعی کې هلکه ولې مړه وي هسې ناستې م نو چې هسې ناستې خو چې ته بار ګرځه که نو دلته څه کوې خ دلته دا بیا عبادت خیر دا خو عبادت نه دی نو په دې وجه سره وې فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیه هسې به هلته چکرې نه وایي د چکرو ځای خو نه دی او په نورو باندې بیا ځای تنګ په دغې مناسبت باندې هلته هسې مه ګرځه بلکې اوس علما وایي او بعضې روایتو کې هم دې ته اشاره ده چې نن سبا نفلي طوافونه مه کوه ځکه د خیر نه شر ډېر دی چې څوک فرض طواف کوي هغه ته دې ځای تنګ کړی دی او زنانه هم پکې طواف کوي هغې سره لګې نو خیر کم دی او شر یې ډېر دی وایي چې خامخا کې بره چت ته وخېجه عرفات ته څوک ځي منا ته ځي مزدلفې کې شپه کوي نو چې د حج ایام نه دي نو هسې به ځان ستړی کړ ثواب خو پکې نشته دی یوازې طواف د بیت الله نه چې کوم مخکې تیر شو هغه عبادت دی چې هر وخت یې کوي خو دا نور کارونه دا د حج او عمرې نه علاوه عمره کې خو دا دوه دي
نو ځکه دا دلته کې ذکر کړه. دا نور منا ته تلل عرفات او دانی واپس مزدلفې ته دا په عمره کې مې عبادت نه دی. څوک چې عمرې لړ شي په اول د تلي دغه ځایونو کې ګرځي نو هسې سیل له ګرځي نور هلته تلل څه عبادت خو نه دی. حج کې بیا عبادت ته هم په ایامو د حج کې کار ورځې د نلړې بیا مې عبادت نه دی. په دې مناسبت وی فمن حج البیت او اعتمر چا چې حج کو د بیت الله یا عمره کوله دا دواړه د خاص عبادتو د پاره نمونه دي. حج البیت یا حج د بیت الله او یا عمره معنی لغوي دلته نه دي مراد دی. معنی شرعي مراد دي. تعریفات دلته د فقه کتابونو کړي دي محدثینو کړي دي. نو نشته سو ګنا په د باندې ان یطوف بهما مخکې طواف معنی مون ذکر کړل چې یو ځای ته بار بار راتلل من الطوافین علیکم والطوافات اوس دا علت قرآن هم ذکر کی حدیث کې هم ذکر کی چې دا پیشو ولې حلال ده دا جوټه ولې حلال ده نور خو سبوع دی مردار ده خو جوټه حلال دا ولې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وی دا من الطوافین علیکم او الطوافات چونکه کور ته اروخ راغلی او په یو لوک کې په بل لوک کې خوري وی نو کتا ته موږ وایو چې دا پلیت دی نو په ډیر لوی تکلیف کې واقع شي. نو طواف دا نه چې چکر وی خا نه مانی ډیر زی راځي خا هغه طواف تم د دې وجه نه طواف وی چې ډیر زی راځي چې ګرځي ګیر چا پیر نو هغه تم طواف وی او چې اسی زی راځي نو دې تم طواف وی نو دلته ګرځېدل نشته ګیر چا پیر دا سې تلل راتلل دي. نو دین هم تعبیر په طواف باندې وکړو نور هلته خپل نوم یې ولا بیا ورکړی سعی دې له بیا خپل نوم سعی ورکړی دی هغه هم یو نوم دی دې دپاره کنې د سعی غو ځانله بله معنه ده. نو چې چکر وایي راتلل کوي دې دواړو ته په هغه طریقه چې کومې احادیثو کې بیان کړی ده نو په دې کې څه ګناه نشته دی ته ولې وایي چې دا ګناه ده شرک و کفر دیتا مو آیا بیایو قیده کلی دی عبادات و متعلق ذکر گئی ومن تطوع خیرا فإن الله شاکر علیم تطوع خیرا خیر فاستبق الخیرات کی تستیر شو ماغا خیر دی نو آتے استباق ذکر کو دلتے وصرا تطوع روڑا لکھ تطوع معنا په خوشاله سره کول هر عبادت چې ده د پرون تندی باندې کې په خوشاله بکې تندې دې راچولې اذان شو مړ بیا اذان وکړه اوس به بیا جمعه ته ځو یا روزه را روانه ده ته ګورو بیا روزه راغله دا به څه کیږي ښه نو الله وی می کو کنه زما ته کوم ضرورت ده ضرورت خو ستاسو ده. نو د عبادتو کې اصل روح ذکر کړه ومن تطوع خيرا چاچه په خوشاله سره کولنی کی نو فا بیا په غزر طریقه باندې مدخول بول ځان له روبا سي چې دغه عبادت د مقبول ده او ان الله شاکر علیم په دلیل شي شاکر دا په معنا د قبولیت د عمل وی دلته انسان صفت کی چې شاکر راشی مانا شکر اخکون کے شاکر و شکور او دا اللہ پا صفت کی چراغے نداو پا مانا دا قبل اولو دا عمل بھی ستا عمل قبلی او علیم ستا پا حال عالم دے چې دا عبادت تا سنگا کاؤ ان اللذین یکتمون ما انزلنا من البینات داو سو دا یو څو آیتونو کې د دې مسائلو متعلق یو اصل اهتمام ورکوي چې دا رسول په کار دی چې مسائل تبلیغیه وته وي کنه ځکه ټول قرآن به رسې خو دا بعضې مسائل دا پکې ډېر ضروري وي
دا تحزیز علی التبلیغ اصل کی ذکر کئی او بیا جانب مقابل و بزید دیا تتبین الاشیاء دا بابنا چی سوک دا کار نکئی دا مسائل نرسی او دا دی کتوان کئی نو دا حالو گو رخ دا دی آیتون یو عنوان دے نو سرد مخکنو مسائل و احتمام راغے کتمان حق سزام ذکر کی گی او چاچے کتمان کرے دا خلوی گناہ دا نو آئے او سرے ویخشی او بیاویر دا خو مادیر ناکار کارو کو توبہ و باسما نو دا دی مولا توبہ قبلی گی او کن قبلی گی او یاو توبہ خوی قبلی گی اللہ خو محربان دے د توبه خپل احکامات یا هم قران زې په زې بیانې د دې زنه تفصیل سره بیانې تر اوسه پورې خو به مطلق توبه وي توبه وباسا توبه وباسا الله تواب رحیم دی اوس د توبې طریقې ښی توبه به څنګه وباسي د دې څه شرایط دي نو د هغې تفصیل هم پکې کیږي دا مسائل چې څوک نه بیانې نو دیتا کتمان حق ہوئی مکی دا کاتمینو قبیحا بیان شو لے چی دا قدر ناکار کار دے خواغے یہودیان ذکر کرن چی دی کتمان حق کئی نو سوی دا سنے چی یہودیانو کتمان حق کو نا نا روا کارو او کتے کہنو خیر دیتا دے چوٹی دا وہی نا دا سنیش چلے ان اللزین دا اس عام کئی جو کو تا پٹ کو تم کاتے میں حق ہے کو یہودی پٹ کرے غم کاتے میں حق دے دوڑ پر جرم کی یو شانی ہے ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا بے شک آ کسان چپٹئی آغا چما نازل کرے دے ما انزلنا کتمان دما انزل کئی نو دی سرا مفہوم مخالف ایسے شو معنی بیان بم دما انزل کہہ کنا و دی وجہ علماء و آداب دا دعوت کی وی لی چہ تو دعوت کے تقریر کے او خلق تا مسئلہ رسائے نو کم مسئلہ و بیان ہے کسے بکے او کنا فلان کی مولی سے ابدا وی لی و فلان کی دا وی لی خوا نا نا دیتا نصاب تبلیغ ہوئی روز تو سورہ مائدہ کیم ذکر کی نصاب تبلیغ معنی بیان بسی آغا با ما انزلی اور روز تو ما انزلا دوارو تا شامل دے احادیثو تم ہوئی او قرآن خواسم دے نو معنی چی بیان کہے نو قرآن و حدیث نبا اخوانے زیخ قرآن با بیانے و احادیث با بیانے او چی نی بیانے نو کاتم دا حق شولی بس زیادتا موضوع در کرد روز تو با دی مناسبت قرآن تا بعضی مزامین تا او طول قرآن تا مواعظ ویلی مواعظا دا خیستا مواعظا دا نور مواعظو تا سو ضرورت تا بیاور پسی من روڑی بیانیا البینات والہدا چاغا واضح دلائل دی اول ہدا ہدایت تے معنی دا دو قرآن صفات دی کنا ما انزل صفات تی احادیث ام دا غسی دی اوخ من بعد ما بیناو للناس فی الکتاب دا ایزان پر تیر شکا غیر مخ کی تا دا اللہ مہربانی دا چی حضوری تو اس پتہ نشتا رہے خوا آسی مولا خود دے پڑکے توڑ دے انو رو تا پتہ نہیں چی قرآن سے شہر دے و حدیث سے شہر دے پا دا اول لازم داری چی قرآن و حدیث بھی ازدہ کئی نو چی ازدہ کلو دا غیر نروس تو بیا خلق و ترسی دا زنی چی پتہ مو تا نشتا رہے نب قرآن پر چی نا حدیث ہو آتا ہوتا ہے لیکن تو سنگھ مولا ہے تو خو کاتم دا حق ہے اگر انہوں تو پتہ نہیں سنگھ
من بعد ما بیناه للناس فی الكتاب پس داغه نا چه ما واضح کری دل را خلکو تا پا کتاب کے للناس ویخ نو اللہ داغی وضاحت کرده او دو اوکتلو اولی کوئی دا مسئلہ چه تا بیان نکی خمول بغم جوڑ کے خم نو دا کاتم حق دے ابن تیمیہ نووی دا لوی لوی علماء پا آداب و دعوت کی دا ذکر کری دی چا دا اختلافی مسائل چا امام ابو حنیفہ دا فرمائی لی دی امام شافی دا فرمائی لی امام مالک دا سوئی لی فلان کی امام دا سوئی لی دی دا پا دعوت کی تقریرونو کی نوے دا دعوت کی نرازی خواه آونا با قیسہ کیا دا زان خبری دا خبری مم نکیا خالص قرآن و سنت بیانا وقت دیتا بیان گیا نو چی سوک دا نبیانی ہو دا دے کتمان کئی کنا نو اولائکا یلعنوهم اللہ و یلعنوهم اللاعنون دا کسان لعنت ہوئی اللہ پا دی باندے او نور لعنت ہوئی ان کی پیم لعنت ہوئی چاگا حدیثو کے بیاو گورا چی سوک عمر بالمعروف و نہی عن المنکر نکی آغا لعنتی پہ کی پکم طریقہ ذکر کرے او چی سوکی کئی داغی دا پارا دعا گانی ہو گو رہا دوڑا جانے بیلتا احادیثوں کے بیاو گو رہا کم احادیث چی پا باب دا فضائل دا عمر بالمعروف و نہی عن المنکر کرا گلی او چی کم پا قباحت دا کتمان کرا گلی دیا منظری ترغیب و ترہیب کی مراغون کلی دی او بعض علماء پہ مستقل کتابوں لکلی عمر بالمعروف و نہی عن المنکر داغی احکامات نو آغا توبہ پا کیوں ذکر گئی چو ملاو دا مسائل ہی زدکڑو او خلکو تے نہ بیانول کتمان حقی کاؤ نو دا خو لعنتی شکنا دچ دا سزا وار دل کے دا سو شخا ما تا خو دمر علم نو چی دا با دمر لوی گناہی نو زر توبہ او کلا چی بس دین بعد بیا کتمان حق نکو نو توبہ و باسا منو دازی نا چھو دا امی گوندی توبہ و باسی نستا شان اوچت تے نو دیو جانا کار دیم گران دیا سمر شان اوچتی گی نو دمر کارونا گرانی کی کنا نو دازی نا چھو پس گوٹ کے کن آسیا توبہ می دے توبہ می دے و بیا بدا سی نو کوما خوا پا دی کار نی کی خوا ساخت اکڑا واتا خوا